افغانستان لومړنی موټر سهال دی شروع کړی دی مونږ ته نوبت راکې د دینو مشغله ملیدنه وکړه او ډیر خوند راکړو کچیر ته ختیو کې یو امتیاز دوه امتیاز به ما ورته وبخښو په بل کې ورته وایي چې داسې مه کوئ ښځو ونډه یا ګډون دلته څنګه وسه ستونزه خو پکې نه وه لطفا مراجع تحصیلي و تعلیمي را بر خانما باز کنین دې موټر کې یو ډریور ناز دی او غیر قانوني کار کوي افغانستان کې خارجي د قانون ده 100% خلاص است دیگه خو کار نمانده شرکت کاملا افغانی هست انجینرهای افغانی و مدیران افغانی سه احساس لري دا موټر چې دلته وکتلو والا چې په خرڅلون کې خې وینو کوم میلیون ډالر به مې اخستم سلامونه در سنرایز افغانستان لیدونکو هیله د ټولو روغ جوړ او خوشاله اوسئ سبا اون مومنت ستاسو په درانه چوپړ کې یو ځل بیا حاضر یم لیدونکو ماشاءالله ښه زیات بیروبار دی او راغلی یم دلته د کابل ښار کې د انټر کانټینینټال هوټل کې په لومړي ځل چې افغانستان کوم موټر جوړ کړی دی نن دلته نندارې ته وړاندې شو نمایشګاه ته وړاندې شو او دلته ماشاءالله ډیری رسنۍ راغلی دي او د دې موټر ننداره نړۍ ته وړاندې کوي په همدې پار ما هم وغوښتل چې راشم دلته د کابل ښار انټر کانټینینټال هوټل ته په دغې نندارتون کې ګډون وکړم او تاسو ته دغه د افغانستان لومړنی موټر په دې خپرونه کې درښکاره کړم او د دې تر څنګ به دلته د خپلو بیلابیلو هیوادوالو سره خبرې اترې هم ولرم ملتیا م وکړی او په پیل کې د دې موټر یو څو ښکلي انځورونه درسره وکړم دوستانو د افغانستان لومړنی موټر دی دلته دا خور مونږ نه پرېږدي څه حال دی شروع کړی دی مونږ ته نوبت راکې څنګه یې صحت دې ښه دی مننه خیر وخت ساز ژوند مو ښه تېرېږي خیر مننه څنګه راغلی وي ته مونږ خو دلته موټر لپاره راغلی نو زه هم راغلی یم چې دا موټر په نمایش کېدو همداسې د دې ځای خپرونه خو تا څنګه زما خپرونه راخرابه کړه تا زما راخرابه کړه ستاسو کامرامین زما راخرابه کړه انار چینل دا خبر نه منم د انار چینل کې تاسو څه شي خپروئ ټول افغاني تولید نو دا خو موټر دی نو انار ته څه د موټر سره کله افغانستان انار هم د افغانستان تولید دی اوس د منم زه ورغلم کندهار ته تګاب تل د افغانستان غنام تو انار دی اتا د نړۍ په سطحه ښه انار دی نو ښه نوم هم ورته ټاکلی واقعیت بیا هم ښه راغلاست ګرانو قدرمن لیدونکو یوه لنډه ټوک زما د ښکلي همکار تر څنګ او تاسو بیا هم ښه راغلاست څنګه چې تاسو وینئ زه د ښه همکار تر څنګ ولاړ یم چې دا هم پرزنټر دی په سنرایز افغانستان کې او موږ هم له دوی سره چټنګ ودرلودو او دوی سره مو خبرې وکړلې څنګه چې تاسو وینئ دی هم راغلي د دې نمایشګاه د انځور ایستلو لپاره څه احساس لري دا موټر چې دی دلته وکتلو والا چې په خرڅلون کې خې وینو کوم میلیون ډالر به مې اخستم ها په میلیون ډالر باندې دوه میلیون نه اخلي والا که پیسې راکوي خو اتمه خو دې چینل نه غټي اماغه ورکا کنه طبعا الحمدلله نو امدا سبا په خرڅلون کې خو د سبا خدای وسره کړې و نو دا موټر به ته ماته ډالې واخلي سما د مننه دلته خو زیاتره خويندې هم دینانداري ته راغلي وسنګ تاسو ته حکومت ستونزه نه و نه ما ته هیڅ ستونزه نه و خوشبختانه لنی کمر غراغلم د دې نمایشګانه ملیدنه وکړه او ډیر خوند راکړو امدا سي خپل هیوادوالو ته هم خبرونه جوړه کړه ډیر مننه بس تاسو ته بریالي توبونه غواړم په دې هله چې دغه خبرونه مو په خیر تر سره شي خو خبرونه وړاندې کوي دا زمونږ د خور خو بس تشکر زنده باشه شما به خاطر چی آمدین ما دعوت
دعوت شده بودیم از طرف اداره تکنیکی و مسلکی به نموشگاه امروز. از رسانه است؟ از کدام چینل؟ از چینل ساحل میدیا. ساحل میدیا، ماشاءالله ماشاءالله. ساحل کجاست؟ ساحل کجا؟ ساحل البته نام همون چینل ماست و دیگه شما که چطور آمدین؟ از خود بگوین. ما آمدیم که میموتر مقبول افغانستان به جهان نشان بدیم. در چینل سنرایز افغانستان. خب شما از چینل سنرایز افغانستان هستید. شما نخواد دیده باشین یا دیدین؟ نی دیدیم و نامشم شنیدیم. نامشم شنیدین. تشکر. وقت خوش برتان میخواییم. دوستان و ساحل میدیا چینل و بزدام مو گوری در سره. نو ملتیا مو کرده ده موتر یا سو انزورون نه و گوری ننداره کرده بیا هم زر آگرزم. موټر ته هم قانون شته کنه کدا آزادانه ګرځیدل شي ستړی مشه جوړ په خیر عامر صاحب جوړی په خیر صحت مخده الحمدلله کور ودان پهل کې ځان او پیژن ټول لیدون کته پټول نړی کې بسم الله الرحمن الرحیم نجیب الله نبی دادا تم یک تن پرسنل ریاست ترافیک کابل وزارت داخله امارات اسلامی افغانستان ډیر ښه خوشاله شو دا کراته وای چې دا موټر دی ولې د احساس دی درلو دلزان سرمن بسیار زیاد ایزغار خوشی میکنیم افتخار ما افتخار افغانستان است دیر خواه دی موتر تم قانون اشتا که نه قانون طولت یو شه یو دایتا طولت تا یو شه ده دا خود افغانستان موتر ده کنه افغانستان ده که خارجی ده قانون قانون ده سمرا وقت که اخپلا دقا وظیفه تر سره کوی 25 سال میشه 25 سال 15 کاله کیږي په دې 15 کالونو کې تا د کابل ښار کې داسې یو موټر لیدل نه خیر نه دی ولیدل هغه هم بیا د افغانستان څخه ډیر ښه که چیرته دغه موټر وګوري مثال خدای مکړه کنه چې دې موټر کې یو ډریور ناز دی او غیر قانوني کار کوي څومره به جریمه کی فعلا جریمه نشته خو هغه خبره کوم هغه ته رانمایي کوم قانون خبر سره کوم تا نصیحت ورته کوي چې بیا به دا کار نه کوي شګو مه کوه تلفرفتري مه کوه ډیره مننه عامر صاحب کور ودان ژوندی اوسي دوستانو د کابل ښار انټر کانټینینټال هوټل دی او زه غواړم دلته له یو څو هیوادوالو سره هم خبرې اترې ولرم د هغوی نظرونه به هم ترلاسه کړو ملتیا مو اپریشن منیجر شرکت انتاب ما یک شرکت شخصی هستیم از بدنه دولت میشه گفت تقریبا جدا هستیم یعنی کاملا جدا هستیم و همراه اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی پارتنرشیپ کار میکنیم و اونا یک جایی رو در اختیار ما گذاشتن و یک سری کمک ها به ما کردن مسئولیت شما در این موتر چی است اگه ای را بیان کنید مستقیما ما در موتر احتمالا با ویدیوها و عکسایش بیشتر سر کار داریم چون او کارا رو من میکردم اما خب شرکت بخشای مختلف داره که یک بخشش تولید موتر هست که مستقیما دوستا با موتر سر کار دارن تولید موتر است فعلا کاری موتر تا کجا رسیده فاینل شد یعنی کاری موتر خلاص شده که فعلا اینجا است 100% خلاص است دیگه خب کار نمانده احتمالا در تولید انبوه یک سری تغییرات میایه اما فعلا چیزی که ما اینجا مشاهده میکنیم یک موتر کامل است امروز کی جا شما در نمایشگاه موتر را آوردین دا موتر مدل تا نندارتون تا وړاندې کړی دی دا با چالانه وی گرزوی کنه دا معلومات لری کنه احتمالا این کار رو بکنیم بله احتمالا دوستان و نو دورور پا خبر فضا یک چیز کمتر هست اما اگر امکاناتش باشه این کار میکنه دوستان و دورور پا خبر چی حسا با اوکرو چی دا موتر دلتا و گرزو او اغا فعالیت چی دا موتر تر سرکوی تاسو تی پدی ویدیو که در وخایو امی یک موتر از دیگم کار روان فعلاً یک موتر است اما در آینده های نزدیک ما از این تعداد هر چقدر که نیاز باشه میتونیم تولید کنیم همین شرکت شما مربوط به افغانستان میشه یعنی شرکت کاملا افغانی هست انجینرهای افغانی و مدیران افغانی
رنگا چطور؟ دیگر رنگا را چک کردین؟ عکسایش گرفتین؟ رنگ سفید ما تست زدیم اما فعلا در این چیز در این بره اتو تشخیص دادیم که اگر سیاه باشه مقبول تر است. خبر دارین ندارین چه پا قطر کی ویلکی گی چه پا قطر کی ننداری توڑاندی کی گی یا پا کمبل حیوات کی؟ نمایشگاه موتر ژنو بود بله در قطر و به دلایل نامعلومی عقب افتید و یک 4-5 ماه دیگه 6 ماه دیگه احتمالاً مجدداً فعالیت آغاز میشه و ما آمادگی اشتراک در اونجا را داره. دیر مننه په پای کې هم دغه سوال یا دغه پوښتنه راته جواب کړه کنه چې څه احساس لري چې تنن په افغانستان کې داسې یو موټر وینې؟ ما همیشه در مواقع دور هم جمع شدیم لب دست همه گرفتیم که یک بلای طبیعی موجود بود، یک سیلی شد، یک زلزله شد، اما خوشحال از این هستم که امروز ما دور هم جمع شدیم و از یک خوشی تجلیل میکنه. تشکر بسیار زیاد از معلوماتتان. بخیر باشید. ماشاءالله در رسانه و دیر و همکاران و سرمخکیگ و مهربانی ما سوال میکنم شما هم مایک بگیرید پیل که کزان و پیجانی لیدون کتا تولو لیدون کتا زا نم نموری خیل محمد غویر رئیس ترافیک کابل دیر خد ترافیک رئیسی ماشاءالله سنگ ده موتر رئیسی دا موتر خود دیر خیل من استازان و ماشاءالله پا دیر آلی سویه جور کلیده تولو هیوادوالو ته ماشاءالله یو قسم زیره ورکړی یو قسم خوشحالی ده ټول هیوادوال هم خوشحاله دي چې موږ دغسې استادان ولرو چې دغسې یو تخنیک الحمدلله او داسې یو وسایل جوړ کړل او موږ خپل استادان ونازول ماشاءالله تقریبا اول نمبر یک پلیټ هم ورکړی دی ته وګوره دا موټر به د کابل په ښار کې وګرځي که نه رئیس مالی دا موټر به د کابل په ښار کې وګرځي او که نه که زندگی وه دا موټر به وګرځي نور که موږ استادان ژوندي وو دې ته هم قانون شته ترافیکی قانون که استادانو ته پلیټ مو ورته ورکړی دی او لیسنس مو استادانو ته ورکړی دی نو دا خو سې که د ترافیک قوانینو په پلیټو ولې ورکول او که چېرته تخطي وکړي غلطي وکړي بیا که چېرته تخطي وکړي یو امتیاز دوه امتیاز به ما ورته وبخښو خو بلکې به ورته وایي چې داسې مه کوئ ډېره مننه رئیس صاحب تاسو زموږ د بل همکار سره وغږېږئ دوستانو د کابل ښار د ترافیک رئیس و چې موږ سره وغږېده نو تاسو د موټر یو څو تصویرونه وګورئ ماشاءالله دلته ډېری هیوادوال راغلي رسنۍ راغلي دي او د دې تر څنګ مجاهدین راغلي دي نو د دې موټر ننداره ډېره سخته ده موږ ته چې په سمه توګه یې وکړو نو ملتیا هم وکړئ ستړی مشي جوړې صحت دې ښه دی په خیر کې لاري ده پیل کې ځان وپېژنه لیدونکو ته او دا راته ووایه چې څه مسؤلیت لري خپله دلته زما نوم جانده د تفلس معصوم ده ولایت پکتیکا روسالم یوسف خیر دلې د معین مفتي صاحب عبدالرحمن فاضل یو محافظ یم او دلته خپله څه مسؤلیت لري په دې نندارتون کې که نه دومره وخت چې دی جوړېدل هغه کېدل دغه ټول وخت دغه تصرف زموږ په لاس کې دی موږ تصرف کوو مطلب یعنی امنیتي برخه یې تاسو محافظت یې تاسو کوو مطلب که دروازې مجاهدینو که موږ ټول وخت مطلب محافظین ټول یو بل ته لاس سره ورکړی وو بل ته مې نه دفرهیه کوي مطلب دا موټر به تا ډېر لیدلی نو اول ځل دې نه دی چې ګورې لیدلی خو مې حقیقت نه لیدلی ځکه چې موږ ورسره ولیدومه چلولی خو به دې نه وي نه چلولی زړه کې خو به دې ارمان نه وي چې یو ځل یې وچلی خامخا دا به د هر پښتون د هر یو افغان ارمان وي بلکې د هر مجاهد به ارمان وي ستا په زړه کې څومره ارمان ما خو نو څه وایم ډېر به وي که نه څه احساس لري دا موټر چې ګورې او د دې تر څنګ د افغانستان په نامه دغه موټر چې جوړ شوی افغانانو چې جوړ کړی الحمدلله دا خو د افغانستان لپاره ډېر غټ نوم دی ډېر غټه سرلوړي ده ښه دا انشاءالله رحمن نور نوم دغسې کارنامې معلومې سي ځکه چې موږ خو دغه غوته ورځو دغه ورکشاپ ته داسې شانسې مطلب کې جوړېږي پرون ورځ هم دا موږ ورغلي وو د غو خلکو سره مو مرکه وه نو ډېر انشاءالله رحمن ښه پرمختګونه په مخ روان دي ډېره مننه کور ودان بیروبار ډېر دی ژوندی اوسئ دوستانو ماشاءالله ډېری هیوادوال راغلي دي نو شاید موټر ننداره موږ تاسې ته په سمه توګه ونه شو ښودلی نو بخښنه غواړم ځکه چې نو دې ته څوک د ټینګې نه دي بیا خصوصا زموږ هغه افغانان چې په کلونه ځورېدلي کړېدلي دي
نو مالتیام وکړی دلته بل نور هوادوال سره خبرې اترې هم ولر. سره یو خورکی ولاړه ده لدی سره به یو سو خبرې اترې ولرو چې آیا دلته څومره خزینه یا د وناز برخې نه څومره کسانو اشتراک کړی او د دې تر څنګ څه ستونزې خو ورته نه وي. سلام، خوب استین؟ صحت تان خوب است؟ سلام، تشکر، زنده باشین. در اوایل اگه خودتان را معرفی کنیم. سلام برای تمام بیننده هایتان، شریفه حسر هستم از جمله محصلین. به خاطر دیدن نمایشگاه جمعه بودین؟ بله. چطور بود نمایشگاه؟ خوشتان آمد یا نه؟ بله، نمایشگاه خیلی خوب بود و به خاطر رشد علم و تحصیل خیلی تاثیرگذار است و در این نمایشگاه بعضی از انتشارات نیز اشتراک کرده بودند که به خاطر رشد مطالعه برای جوانان خیلی تاثیرگذار است. در مجموع خیلی خوب بود. او کدار اته وای چې د خزو ونده یا ګډون دلته څنګه وس ستونزه خو پکې نه و؟ خب نه خیر، مشکلات نبود، بر خانما ممانعت ایجاد نشد، ولی برگزاری چنین نمایشگاه در صورتی که دانشگاه و مراجع تحصیلی برای خانم ها بسته است، نمیدانم که هدفشان از این کار چی است. در صورتی که مراجع تحصیلی را بسته میکنند، باز شاید که میخواین فقط برای پسرها باشه. خب ما که جدیدیم، بسیار خانما یا دختر خانما آمده بودن از این نمایشگاه دیدن کردن، از نظر ما خب کدام مشکل نبود. دیگه شما که خودتان چی چیزای دیدین اگه با دوستای ما شریک سازیم؟ خب ما در افتتاحی دانشگاه نمایشگاه بودیم که بعضی از مسئولین حرف زدن و در مورد نمایشگاه و هدفشان که حمایت از سکتورهای تحصیلی و تعلیمی است گفتن، ولی خب اینکه خانم‌ها در صورتی که مشکلات و چالش‌ها صدرایشان است و اشتراک می‌کنند در چنین نمایشگاه‌هایی که به خاطر رشد خودشان خوب است، به این معنی است که در هیچ صورت دست از تلاش و مبارزه بر نمی‌دارند. تشکر، بخیر باشین. در آخر کوم پیغام سوینا کلری کولای شی زمون دوستانو سره لیدونکو سره شریک کو؟ پیام خاصی ندارم، فقط گفتنی ما به امارات اسلامی است که به لطفا مراجع تحصیلی و تعلیمی را بر خانما باز کنین، چون کشور ما نیاز داره به تحصیل، به علم کشور ما نیاز داره، دیگر کسی دیگه نیاز نداره. به خاطر کشور ما خوب است که باید همه ما تحصیل کرده باشیم، با سواد باشیم، تا که یک کشور پیشرفته داشته باشیم. تشکر بسیار زیاد، با خیر باشین. دوستانو دغه نندارتون چې دلته د کابل ښار په انټر کانټیننټال هوټل کې وړاندې شوی و، چې دلته ماشاءالله ډېرې هیوادوال د دې نندارتون د لیدنې لپاره راغلي او د بیلابیلو هغه توکو چې دلته نندارې ته وړاندې شوي دي لیدنه یې وکړه. ماشاءالله نندارتون په ډېر ښه بڼه نیول شوی دی او ډېری خلک پکې خوشحاله و، نه یوازې زموږ ګورونو دلته ګډون کړی و، بلکې زموږ خویندې هم دلته په آزادانه ډول راغلي و، ګډون یې کړی و. د دوی په وینا چې ورته هیڅ ډول ستونزه نه وه. نو په دې نمایشګاه کې، په دې نندارتون کې نور توکي هم شته دي. نو د نن ورځې لپاره به دا خپرونه بسنه وکړي. نو انشاءالله راتلونکي خپرونه به د دې نندارتون په نورو برخو کې تاسو ته چمتو کړو. تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم. الله مو مل شاد، خدای په امان. زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کېکاږئ. لکه کولی ویډیوګان سره خوان واخلئ.